Niazi! No! Go on, Niazi! No! Go on, Niazi! No! मिंगोर निशा चौक की द पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट द सूरी लांदी प मुल्क की द रवानी लामाती ग्रानई प जिद लोया एहतिजाजी गंड तर सरश्वा चिपकी द जमियत उलमा इस्लाम फे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कौमी वतन पार्टी और पुख्तनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी मशरानो और वर्करानो न इलावा आम उलस हम प लोय शमेर गडुन कड़े हो लोय गंडिता वैनावालू वेल ची प मुल्क की प लकुन उलस द ग्रानई लवजी सर टकवी प सड़कुन रावतल द रियासत प जिद नारी लगवी خو دا ملک واکداران په خوب اوده پراته دي او د غریب پروا نه کوي دغه وخت شوکت خان او مولانا حجت الله په صوبایي حکومت او د سواد په انتظامیا سخت ټکونه وکړل او ویل چې په ټوله صوبه کې دغه یو سل سلور سلویختم نشته خو وزیر اعلی محمود خان په وینا په سواد کې دغه دفه لګولې شوی چې مقصد یې زمونږ لارې بندول دي شوکت خان ویل چې د سواد انتظامی لخوا لګولې شوی یو سل سلور سلویختم دفه نه مونږ مخکې منلې او نه یې اوس تسلیمو ځکه چې په جمهوری ملک کې په سیاسي ټولنو باندې بندیز لګول د آئین خلاف ورزی ده مونږ سره ټکر مالی مونږ سره ټکر مالی مونږ سره ظلم او جبر کیږي کم زی چې ظلم او جبر کیږي هغه ګورې ډیر لوی لوی غرونه بیا پاش پاش کوي مستاسو بم جواب بیا دانداز نه سید صادق عزیز بچا هم د دپ یو سل سلور سلویختم لګولې شوی غندن وکړه او ویل چې مونږ سیاسي پیروکار یو زمونږ د کاروان لاري سوک نشي بندولې اخر کې سابقا ناظم اعلی او ډاکټر خالد محمود ویل چې موجوده ریاست نه د ملک د بقا خیال ساتل شي او نه د خپل قوم ولې چې نن ټول خلک په رزق پسې در پدې کې ګرځي او د روټۍ تلاش کوي خو په دې ملک کې په ډېر ګران سره اولس ژوند تیروي چې کم غریب قوم په دوباره اعتماد کړو چې دواړه یې سمیانو ته تلیو د ګونه اوټ اغستو په سبانی اغستو په دې خبره اغستو چې مونږ به په دې ملک کې د ریاست مدینه طرز حکمرانی به مونږ جوړو په دې ملک به مونږ د نوي پاکستان بنیاد به مونږ جوړو خو ولنه بنیاد د چا نه شروع کو زمونږ د دې پښتنو نه دوی ویل چې د وزارت عظما په منصب ناس عمران نیازی نه اوس وار پار خطا شوی او زور غریب اولس لور کوي د خوراک شیان د اسمان سره خبرې کوي ډاکټر خالد محمود ویل چې اخلاقی طور دی د ملک وزیر اعظم عمران نیازی خپل استعفا جمع کړي او اسمبلیان دی ماتې کړي شي سلمان سبزی شمال نیوز منګورا سوات